بسمالله الرحمن الرحیم السلام علیکم ګرانو کتون کو دا تاسو کتی شي چې په دې کوڅه کې د آیسکریم والا ولاړ دی او د آیسکریم خرڅی نو د کرونا وایرس په اویرنس کې زیات تر خلک دا وی ماهرین دا وی چې یخ شیز مخره د یخ خوراک سره د یخو استعمال سره چې کوم دی دا کرونا وایرس انفیکشن چې کوم دی دا تیزیدی شي او د دې نقصان ډیر وی نو زما خپل متعلقه ادارو ته ای سی سیپ ته ڈی سی سیپ ته دا ریکویسٹ کوم چې کم ځای کې یو خو دا د لوکل کپنو مالونه وي او دا خرڅیږي یو خو دې په دې باندې پابندي ولګول شي او دویمه خبر دا چې په دې روزو کې خو دې بیا بالکل دا بند کړی شي ځکه چې دا آیس کریم چې کم دی دا خو انتهایی مضر صحت دی د کرونا د ماهرینو د مطابق نو زه خپل حکام بالا ته ریکویسٹ کوم چې په دې باندې دې پابندي ولګول شي ځکه چې زه اکثر په کوڅو کې وینم مال لري په لارو کې مخې له راځي چې دا آیس کریم خرڅی کې دا ټایم کې دا ماشوم چې کم دی دې آیس کریم خرڅی او دا د کولاډر ایریا ده نو زما دا ویډیو د حکام بالا لپاره ده چې په دې باندې اکشن والی او دلته چې کم دا لوکل کپ نه دي د آیس کریمو چې دا بند کړی شي ځکه چې د دې انفیکشن په وجه باندې خدا نخواسته زموږ په دې علاقه کې په دې معاشره کې دا نقصان شروع شي او د دې ډېر نقصان بیا وروسته موږ ازاله نشو برابرولی نو چې احتیاطي تدابیرو کې په وخت باندې په دې باندې اکشن واخیستی شي او په دې فیصله وکړی شي